فقیره دوه ګټې دې وکړې، یو د خیر راوړو بل دې وکړه دیدنونه. بیانات د لر او بر دي بې حسابه، د پښتو ژبې طوطي ښکارې ترابه. بیانات د لر او بر دي بې حسابه، د پښتو ژبې طوطي ښکارې ترابه. د دروغو په دنیا کې رښتیا وایې، لیونی یې که صوفي یې که بادشاه یې، د ټولنې په غمونو کې غرقابه. بیانات د لر او بر دي بې حسابه، د پښتو ژبې طوطي ښکارې ترابه. غیرتی شعرونه وایې، په خزان کې د سپرلي شعرونه وایې، د ازغو ترمنځ د تاند لکه ګلابه. بیانات د لر او بر دي بې حسابه، د پښتو ژبې طوطي ښکارې ترابه. نوی کل دې په خپل سحر کې راګیر کو، د رښتیاو په کشتو کې دې راتیر کو، ډوبېدلو خو تا بچ کړل سیلابه. بیانات د لر او بر دي بې حسابه، د پښتو ژبې طوطي ښکارې ترابه. په منطق او په دلیل باندې غږېږي، په خپل قام او په قبیل باندې غږېږي، څه چې وایې سم د میزه د کتابه. بیانات د لر او بر دي بې حسابه، د پښتو ژبې طوطي ښکارې ترابه. ستا شعرونه سم تقریر د ولی خان دی، د لهجه او انداز ته ګورئ ښه. ستا شعرونه سم تقریر د ولی خان دی، نجیب خان که بجلیګر ملا ګویان دی. ستا شعرونه سم تقریر د ولی خان دی، نجیب خان که بجلیګر ملا ګویان دی. روزمره محاوره درته بېتابه، بیانات د لر او بر دي بې حسابه، د پښتو ژبې طوطي ښکارې ترابه. شاکر صاحب جرګه پاس یې، اجره پاس یې، جماعت پاس یې. جرګه پاس یې، اجره پاس یې، جماعت پاس یې، والوطن یې، ته والقام یې، ته والناس یې. جرګه پاس یې، اجره پاس یې، جماعت پاس یې، والوطن یې، ته والقام یې، ته والناس یې. د رباب د تر سنګره تر محرابه، بیانات د لر او بر دي بې حسابه، د پښتو ژبې طوطي ښکارې ترابه. په ادب کې د خپل نوي رنګ سرخیل شوې، په ادب کې د خپل نوي رنګ سرخیل شوې، د پښتو پت او ښېګړې ننګ سرخیل شوې. انقلابه انقلابه انقلابه، بیانات د لر او بر دي بې حسابه، د پښتو ژبې طوطي ښکارې ترابه. د خپل لاس رزق تناس لکه د باز یې، د خپل لاس رزق تناس لکه د باز یې، ته په خپلو دوه وزرو په پرواز یې. بې پروا یې د ګناه او له عذابه، بیانات د لر او بر دي بې حسابه، د پښتو ژبې طوطي ښکارې ترابه. مننه جي. د خپل لاس رزق تناس لکه د باز یې، ته په خپلو دوه وزرو په پرواز یې. بې پروا یې له ګناه او له عذابه، د پښتو ژبې طوطي ښکارې ترابه. بیانات د لر او بر دي بې حسابه، په خپل کړي بغاوت نه یې پښېمانه، په خپل کړي بغاوت نه یې پښېمانه، اباسین غوندې په خپله لار روانه. په خپل کړي بغاوت نه یې پښېمانه، اباسین غوندې په خپله لار روانه. فلسفه د سړیتوب د لاجوابه، فلسفه د سړیتوب د لاجوابه، د پښتو ژبې طوطي ښکارې ترابه. بیانات د لر او بر دي بې حسابه، د پښتو ژبې طوطي ښکارې ترابه. ډېره مننه، ډېره مننه.